برائے مہربانی ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کیجئے، ویڈیو کو لائک کیجئے اور زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم خلو من والو ملجرو کتن کو زو یوزل بیاستاسو خدمت کے حاضر ما ملجرو منگ سرا خبر دے ضلع پشاور نا پو ضلع پشاور کی ولسو کالو یو خکول زوان گلاب زوان پا یو داسی وجہ باندے قتل شو چھ دا انسان روح ہم اویری گی ملجرو خبر دے دو پشاور ظاہر اللہ چھ عمر ولس کال دے س ظالمانو ډیر په بدرده باندې وجل دی زمونږه دو ذرایع وینا مطابق او دو ظاهر الله رور چې کم مختلف نیوز لا بیان ورکړی دی داغی مطابق ظاهر الله رور دا ویلی دی چې د رزی یو بجوا ظاهر الله سو سالن سودا د پاره بازار طرف تتلو او زمانه رکشا واغستا مطلب دا چې زوستا رکشا کی زما نو ایما والا چابی ورکڑا نو پلار باندی چی دید لل نو پلار باندی یو موٹر سیکل والا او دو ظاہر اللہ دو رکشی سیو بل سر جنگی دلی را جنگی دلی نو داگ دوران کی دو ظاہر اللہ رور دا ہوئی چی غزی خلق دا ہوئی چی داگ ٹیم دی یو بل تا سو کنزل منزل اکڑی نو آخل کو خلاص کڑی دی ظاہر اللہ تیوی چی تمزا او موٹر سیکل والا تیوی تمزا موٹر سیکل والا تی نمخ کی تلے دے چھے ظاہر اللہ ہم پا غلار باندے روان چھوے دے نمخ کی دا ظالمان ورطا اولادو او ظاہر اللہ لیر پا بے دردے سرا او پا سر باندے وشتے دے او داغی دا وجہ ظاہر اللہ شہید چھوے دے ظاہر اللہ تصویر تاسو تا ملگرو سکرین باندے خکاری لیر خکول زوان دے شپاڑ سوال سکوال زوان دے ظاہر اللہ پلادو فات شو او دل تا چھے پکور باندے داغی پرونو خویند مور اپلار باندے کم غم تیری گی نو اللہ تعالی دی اغیلا صبر او دبرداش کولو توفیق ور کی او منجر زو خیرانی ما دادے پو مردان کی عبید خان دا گل پشان کتل کرے شو دا چار صدی اویس دا غم لا میاشتیم ندی شوی رزی شوی دی او دا بل افسوسناک واقعا پکیرالا زو خو ملجرو خیرانی ما دا سی واقعا جان خود دا کافرانو او دا کفارو ملکیم نکیی کم چی زمان پا پختانو او دا پختو پا ملکی شروع دی لکه دا سخبر دا چی رکشیا یا مخی یا رستو یا یو بل سرو جنگی دل یا مثال پا دی که خود دا ڈز یا دا مر ایس خبر نرا خو ملجرو زو دیر پا افسوس پاندی ویما زمان پا ملکی نن سبا دا فارمی چرگوڑی کی مچ تاری پختون چی چرگ چرگوڑی پا دکان کی اخلی لزای تا پوست کی او چی ڈس کی دا غٹیم دا تا پوست نکی چی دادی انسان کی مت سده او پا دی باندی سور خلکو او دا سور زلون او زلونو کورون روان چول زما طولو ملجرو تخواسته ویڈیو مخ کی شیئر کی او چینل سسکرائب کی او دا ظالمان او دا ظلم خلاف زما فدی آواز کی آواز میلاو که دیر مننه.